electric field lines څه ته وایي. What is electric field lines? Imaginary lines which determine the electric field direction and magnitude of electric field. Magnitude is called electric field lines of force. Electric field lines of force are directed outwards from positive charge and inward for negative charges. Electric field lines څه ته وایي. فرض که دا زموږ سره یو پازیټیو چارج دی یا نیگیټیو چارج دی، د دې نه ګډ چاپیره موږ اوس دا وویل چې فیلډ موجود دی که نه، دا فیلډ موږ په څه باندې شو کوو چې د دې نه ګډ چاپیره دا فیلډ موجود دی، نو دا امیجنري موږ په لاینز باندې شو کوو. په څه شو کوو؟ امیجنري دا موږ داسې په لاینز باندې شو کوو. نو چې کله مونږه الیکټریک فیلډ امیجنري په لاینز باندې شو کوو نو دې ته وایي الیکټریک فیلډ لاینز. imaginary lines which determine the electric field. هغه لاینز، هغه امیجنري لاینز چې هغه مونږ ته الیکټریک فیلډ شو کوي، یعنی ډایرکشن اف د الیکټریک فیلډ راته شو کوي. تاسو وګورئ د دې لاین څه مطلب دی. د دې لاین مطلب دا دی چې الیکټریک فیلډ کوم طرف ته دی؟ آوټ ورډ دی. که فرض که زه نیگیټیو چارج واخلم نو هغه به هم زه په لاینز شو کوم، نو دا لاینز به ما ته څه شو کوي؟ لکه دا به انورډ، مطلب ډایرکشن اف الیکټریک فیلډ به راته شو کوي. یا the path along which a test charge move under the influence of electric field is known as electric field lines. یا که فرض که زه داسې کار وکړم چې زه یو ټیسټ چارج راواخلم او دا ټیسټ چارج زه راوړم اگینسټ د فیلډ کار وکړم دیزي کې کېدم، نو دا ټیسټ چارج به څه کوي؟ دا ټیسټ چارج به واپس په دقه خپله لاره باندې وځي که نه به وځي؟ نو تاسو وګورئ د پات هغه فات along which a test charge move چې په کومه لاره باندې د دې فیلډ نه ټیسټ چارج بار ته ووت یا ماینس تا یو ټیسټ چارج په کومه لاره باندې دننه لاړو، نو دقې پات ته مونږ څه وایو؟ الیکټریک فیلډ لاینز ورته وایو. څه ورته وایو؟ الیکټریک فیلډ لاینز ورته وایو. تاسو وګورئ دا زموږ سره یو چارج دی، د چارج نه ارد ګرد که دا غشي تاسو ته ښکاري نو دا د څه انډیکیشن دی؟ دا د الیکټریک فیلډ لاینز انډیکیشن دی چې دا د چارج نه ګډ چاپیره الیکټریک فیلډ لاینز په کومه طریقه باندې، چونکې دا پازیټیو چارج دی نو د دې نه الیکټریک فیلډ لاینز څه شوي دي؟ هلکه آوټ شوي دي. What are the general properties of electric field lines? د دې electric field lines خصوصیات څه دي؟ نو نمبر 1، field lines start from positive charge and end at negative charge. اولنې خصوصیت یې دا دی چې electric field lines با د positive charge نه out شوي او په negative charge باندې به څه شوي لکه انټر شوي به وي. دا زموږ سره negative charge دی. تاسو وګورئ electric field lines د پازیټیو نه بهر شوي او په نیگیټیو باندې څه شوي لکه انټر شوي. او دلته وګورئ که فرض که دوه پازیټیو او نیگیټیو چارج وي نو د دې نه الیکټریک فیلډ لاینز بهر شوي، د دې نه الیکټریک فیلډ لاینز بهر شوي، یو بل نه انټرسیکټ کوي، کراس کوي به نه، دا یو بله پراپرټي ده. سو electric field lines start from positive charge and end at negative charge. If there is a single charge they may start or end at infinity. نو که فرض که یو سنگل چارج وي دا اوس فرض که یو سنگل چارج دی نو د ده دا فیلډ به صحیح انفینیټي ته به تللی، او که فرض که دا نیگیټیو چارج دی نو د انفینیټي بود نه به ورته څه شوي لکه د انفینیټي نه ورته راغلی. که سنگل چارج مونږ واخلو که ډبل چارج واخلو نو د یو چارج نه ګډ چاپیر فیلډ د انفینیټي پورې خور شوی، د بل نه انفینیټي ته راغلی، د انفینیټي نه ورته راغلی، د دواړو په منځ کې سره انټریکشن دی. نو دا یو خصوصیت شو د الیکټریک فیلډ لاینز. دویم خصوصیت یې سره د الیکټریک فیلډ لاینز، in a charge free region electric field lines can be taken to be continuous curve without any break. د دې څه مطلب دی؟ یعنی دویم خصوصیت یې دا دی چې تاسو ته دا الیکټریک فیلډ لاین ښکاري، د پلس نه چې کوم الیکټریک فیلډ لاینز وتلی دي او په ماینس انټر شوي، نو د وتو د ځي نه واخله د انډ کېدو د ځي پورې، یعنی د دې ځي نه واخله د دې ځي پورې په دې لاره کې څه بریکینګ شوی لکه په دې لاره کې څه بریکینګ شوی
نو په دې لار کې به اس قسمه دا به کنټینیو سي ښه دا کم پات شي په دې پات کې به دا کنټینیو سي نو دا د الکتریک فیلډ لاین دویم خصوصیت دی ان ا چارج فری ریجن الکتریک چارج فری ریجن څه مطلب دی د چارج فری ریجن مطلب دا دی چې چارج خدا دی پروت دی کنه او دلته چارج دا دی پروت دی نو د دیزی نه واخله ګوره په دیزی کې چارج شته نشته په دیزی کې چارج شته نشته دلته نشته دلته so this place is a free charge region دا زموږ سره free charge region دی نو دی free charge region کې به دا electric field lines break شوي نه بلکې څه وي continuous وي دا دویم خصوصیت دی دریمه پراپرټي څه ده دریمه پراپرټي دا ده چې two field lines can never cross each other دوه field lines به یو بل کلم نه کراس کوي ښه دوه field lines به یعنی داسې به نه چې د دې ځینه دا فرض که زما سره یو چارج دی او دا ماینس چارج دی یا پلس چارج دی یا ماینس چارج دی د دې ځینه یو فیلډ لاین داسې تلی دی او بل داسې تلی نو دا خو دلته یو بل کراس کوي so electric field line this is the property of electric field lines that they cannot cross each other and intersect each other یو بل به نه کراس کوي لکه تاسو دلته وګورئ دا او دا که دا هر څومره کلوز وي خو یو بل به نه کراس کوي نو دا د الکتریک فیلډ لاینز دریم خصوصیت ده څلورمه پراپرټي د الکتریک فیلډ لاینز سره electrostatic field lines do not form any closed loop electric field lines با closed loop نه جوړای یعنی داسې لوپ به نه جوړای ښه electric field lines با closed loop کله هم نه جوړای نو دا څلورمه پراپرټي اف الکتریک فیلډ لاین و